الرحمن الرحیم وای ننګ مې د بننګو سره ډېر وکړو وای ننګ مې د بننګو سره ډېر وکړو او ماته او سرمان په خپل خور ځي دوستانو نکی خیلی او احترامات مې پر زو کې په خپل ځان باندې خیلی لرم چې ژوند به مخه په مزه او په چرچو کې تیریږي د ملګرو په وینا باندې نن زه د ضلع اورکزي یو داسې شخصیت سره ناست یم چې هغه د چا د تعارف هم محتاج نه دی که هغه مو په سیاسي سماجي کارونو کې وګورو چا نه برسته نه دی پاتې که هغه د زندگی هر شوبې سره مو د هغه موازنه وکړو هغه چا نه خو مرسته نه دی پاتې ماشاءالله هغه ریډیو جوکی پاتې شوی دی هغه په ټي وي باندې پروګرامونه کړي دي هغه کمپیرنګ کړی دی هیچ چا د تعارف هغه محتاج نه دی نو ملګرو زه دا غواړم چې د هغه د خپلې خولې نه تاسو سره هغه خپل تعریف هم وکړي او هغې نه بعد به د مونږ سره په نننی پروګرام کې دویمې برخې کې څه شریک هم کړي ډیره مننه جهانگیر جانی صاحب تاسو ډیر د قدر وړ ماشاءالله ډیر ښه پروګرام دی او اسپیشلی تاسو په دومره مصروفه وخت کې وخت وایستو ماته مو کرا کړه زما نوم محمد جهانگیر دی ادبی نوم جانانا اور ماسٹر مې پشاور یونیورسٹی نه کړی دی اور دلته په دې علاقه کې مې از پرنسپل د الباسی مډ اسکول خدمات هم ترسره کوم اور ادبی هلو زلو کې مې ماشاءالله ملګرو تاسو سره هغه خپل تعارف هم وکړو دو په دې سیمه کې د اوتمنخیل په خاوره کې دو خپل ژوند کوي او دلته کې دو د الباسیت ماډل سکول په نامه باندې خپل سکول هم شته دی د مینهوالو د ستاسو ټیم زه کول نه غواړم که تاسو موږ سره څه داسې شریکو غزل یا څه شی وي نو ډېره مهرباني به وي تاسو جهانگیر صاحب کړی ده چې کړه وړه خو د جانان د حسن برخه ده کړه وړه خو د جانان د حسن برخه ده سرو سرو اننګو باندې پرخه ده او لر دی او قبر دی سکارونه دی لر دی او قبر دی سکارونه دی چا پکې راخلې ډیرون کرخه ده او یو بل شعر دی ک وګوري په قام کې وي یو سو د کار سړی ک وګوري په قام کې وي یو سو د کار سړی په ما او پتا خلګي چوي د کار سړی او دستار دې په سر متړي چې واک اختیاري نوي طاهر صاحب دستار دې په سر متړي چې واک اختیاري نوي پیدا دي خپل خپل کار لره په شمار د کار سړي کو ګورې په کام کې وي یو سو د کار سړي په ما او پتا خلګي چې وي د کار سړي او دستار دې په سر متړي چې واک اختیاري نوي پیدا دي خپل خپل کار لره په شمار نو دا یو غزل به تاسو سره زه دا کومه وړاندې کومه هیله لرم چې تاسو به خوښ شي ای مین څوک چې پچاشي عجیبه غوندې کیشي مین څوک چې پچاشي عجیبه غوندې کیشي د زړه د زوره وزي ماندا غوندې کیشي سلور میاشتو سفر کې د اتو کالو عالم شي سلور میاشتو سفر کې د اتو کالو عالم شي امیر صاحب ترې جوړ شي نیم مولا غوندې کیشي او مین څوک چې پچاشي عجیبه غوندې کیشي هغه مې چې نوم واخلي په شیرنو کې ملګرو طاهر صاحب هغه مې چې نوم واخلي په شیرنو کې ملګرو پریوتې زړه مې بیا لږ شان ډاډا غوندې کیشي او مین څوک چې پچاشي عجیبه غوندې کیشي دا یو شعر دی جهانگیر صاحب غریب یې په گاوند کې کله موړ کله نهر وي غریب یې په گاوند کې کله موړ کله نهر وي ملک یې په خوراکونو د سنډا غوندې کیشي غریب یې په گاوند کې کله موړ کله نهر وي ملک یې په خوراکونو د سنډا غوندې کیشي چې پچاشي عجیبه غوندې کیشي چې خیال او تخیل د شاعر تت نوی ملګرو چې خیال او تخیل د شاعر تت نوی ملګرو هغه په غزل کې د حمزه غوندې کیشي او مین څوک چې پچاشي عجیبه غوندې کیشي دا قام به مې پخپل پخپو درګي ملګرو جهانگیر صاحب تاسو ته ډالې کوم دا قام به مې پخپل پخپو درګي ملګرو پیدا کا شاعران د جنانا غوندې کیشي ډېر خواندور جنانا صاحب یقینا ډېر معیاري غزل یې را سره شریکو ملګرو نور هم دو نموده تا کواتی نور به هم را سره سره شریکی یقینا ټولو پښتونونو لپاره دا غزل چې کوم زما له طرفه ډلې وي او بل هم را سره جهانگیر جنانا صاحب شریکوي دا مده نه اورو ستاسو لپاره بلکې سمره چې زمونږ کتونکو دي هغه د پر ستاسو د چینل لپاره بیکه چمینه می ساتلې د پزړه کې غنم رنگ لالیا بیکه چمینه می ساتلې د پزړه کې غنم رنگ لالیا تا نه قربان شم تا نزار شم زما ګل رنگ لالیا په تور سترګو غلچکو بدی غزل غلچکو بدی غزل لیکما کرا ته و دې کتل بیا په نوی رنگ لالیا او بیکه چمینه می ساتلې د پزړه کې غنم رنگ لالیا مونږ د بابا د نظریه فلسفه لست نه ده مونږ د بابا د نظریه فلسفه لست نه ده پښتنه زکه دی ورګډ په پردی جنگ لالیا مونږ د بابا د نظریه فلسفه لست نه ده پښتنه زکه دی ورګډ په پردی جنگ لالیا تان قربان شم تان ځان شم زما غنم رنگ لالیا مونږ د غربت او چې شونډه یو وخت روټه نه حیران
مونږ د غربت وچې شونډې یو وخت روټې ته حیران د کلی خان په مړه خېټه اوده کېږي د جام په کړنګ لالیا مونږ د غربت وچې شونډې په یو وخت روټې ته حیران د کلی خان په مړه خېټه اوده کېږي د جام په کړنګ لالیا تا نه قربان شم تا نه زار شم زما غنم رنګ لالیا ته په مکتب کې ښکلی ښکارې بل په لاس کې کتاب ته په مکتب کې ښکلی ښکارې بل په لاس کې کتاب په تا مې کله پرزو کېږي د تیرا بنګ لالیا دا شعر تاسو یو ځل بیا ته په مکتب کې ښکلی ښکارې بل په لاس کې کتاب ته په مکتب کې ښکلی ښکارې بل په لاس کې کتاب څرنګه تاسو پته ده چې جهانگیر جانانه صاحب د استاد ادب سره هم وابسته پاتې شوی دی یقینا زما ټیچر هم پاتې شوی دی دا نن سبا چې کوم ممکن ټیلنټ ته دا کریډیټ ټول ډالر ځي دو به سکول په پروګرامونو کې د پښتو یو ټپه انګلیش کې ویله نو تقریبا څه 10-12 سال وشو چې دا دې د خولې نه ما اورېدلې وه خو زه به نن دا بیا وغواړم چې دا تاسو یو ځل په پښتو کې هم ووایي او بیا درته په انګلیش کې هم ووایي ډېره مننه زه به تاسو ته د انګریزانو په رنګ کې وړاندې کوم چې کومې طریقې سره انګریزان ده وایي که نه I'm stunning with a flower in my hand. I'm stunning with a flower in my hand in front of you. Either take it or allow me to go. Da gul palas darta walaryum. Da gul palas darta walaryum. Ya mi gul wakhla ya rukhsat rakda chizama. Ya mi gul wakhla ya rukhsat rakda chizama. نو جی مینوالو تاسو دینه ټپه هم اوریده او انشاءالله مزید به موږ داسې خوندور پروګرامونه کوو تر هغې پورې درنه غواړم اجازه د الله په امان.